د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. سورة البقرة دا دویم سورة په ترتیب مصحفی کې او د دې آیات مناسبت د ما قبل سره دا ده چې مخکې تحدي ورکړه ټول کافرانو مخالفینو او منکرینو د دې قران ته که تاسو د دې قران نه په شک کې نو بیا د دې قران کریم په شان ته په بلاغت او فصاحت کې یو صورت خورا وړی کنه نو دلته خبر ورکړي چې دا کار هیڅ کله نشي کولای نو چې نشي کولای نو د دې مخالفت مکوي او دا هغه ورنه ویریږي چې هغه ور د جهنم دی او ډیر سخت اور دی فإن لم تفعلوا کچیت دا کار تاسو نه کو د دین مخه دعوت د مقابله ورکړی شوی او دغه مقابله تاسو نه کړه ولن تفعلوا او هرگز کولم نشي دا جمله معترضه ده په مابین د شرط او جزا کې دا نشي کولې زه دا خبره تاسو ته په شک سره نه کوم کدا کارمونه کنه نشي کولې فاتقوا النار التي نو پس ویرېږئ تاسو د هغه اور نه وقودها الناس والحجاره چې خشاک د هغې خلک دي او تیږې دي دا صفت د اور دی د اور د جهنم وقود په فتحې د وو سره مراد د دې نه هغه څیزونه دي چې په هغې باندې اور بلیږي لکه خاشاک خاشاک او هغه مواد چې اور پې بلیږي او په زمین د وو سره په پیخ د وو سره وقود چې دی بلیدلو ته ویلې کیږي نو دلته خاشاک مراد دی هغه شی هغه څیزونه هغه مواد چې اور پې بلیږي هغه څه شی دی الناس والحجاره خلق دی او تیګې دی تیګې ذکر کړي ولې تیګو باندې چې اور بل شي نو دا د سو وجنې دی ته دا تیګې تخصیص کړي د اور د پاره یو خدا چې د تیګو اور ډیر ګرمي او بعض مفسرینو ویلي دي چې د دې تیګو نه مراد هغه تیګې د ګوګل دي چې زر اور اخلي نو یو خو اور د هغې ډیر ګرم دی او بل په تیزۍ سره بلیږي او دارنګه دغه ګوګل بدبویه اوم دی نو داسې اور دی چې ډیر تیز دی ډیر ګرم دی ډیر بدبویه هم دی الله دې مونږ او تاسو ته تیپه ناراک نو د سخت ګرم والی د وجه نه چې دا ډیر ګرم دی ډیر شدید اور دی نو دغه تیږې به په شکل د خاشاکو وي او خلک باندې به با اور بلیږي دا د دوی دپاره تعذیب دی کوم چې منکر دی کافر دی نو دا خلک به همداسې پکې سوځي لکه خاشاک خوندې تعذیبانه او بعضې ویلي دي چې حجاره نه مراد
دا عام تیگی دی نو دا د جهنم د اور صفت ته چې په تیګو به اور بلیږي ګرم بای او یا هغه تیگی دی چې دا غی عبادت کړی شوی دی بوتانو نو دا بدلته د پاره د توهین او د اهانت او د تذلیل د پاره چې دی دا په دې اور کې پریوزی چې دوی ویني مونږ د دې عبادت کړو دغه د دام په اور کې پرتی دی اور کې بلیږي ځان نه اور نشي بچ کولی. بارحال الله دې مونږ او تاسو له دې پناه راکړي. او عدت للکافرین چې تیر کړی شوی دی د پاره د کافرانو وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات مخک تخویف او اوس بشارت ته بشارت ته مؤمنانو ته په جنتونو نعمتونو او زیر ورکاغه کسانو ته چې ایمان راوړی دی بشارت په زیر د بی سره بشارت او یا په پیخ سره دا غاوت خبر ته خوشحالی ته ویل کیږي او دې ته بشارت هم ځکه وایي چې په اول اورېدلو سره د ده بشرینې مخ کې خوشحالي ښکاره شي نو زیری ورکه هغه کسانو ته چې هغوی ایمان راوړی دی او عمل یې کړی دی صالح. صالح عمل کله وي؟ صالح چې کله هغه موافق وي د الله د کتاب او د پیغمبر د سنتو سره نو دغه عقیده ده که عمل دی نو دا صالحه ده. زیر پس ورکا مبشر بهی داده ان لهم جنات چه ده دوی ده پار بهی جنتونا. جنات جمع ده جنت تا جنت آغا اونی تا ولیکی گی چه دیر گوری او ده دیر گروالی نیدالان دیمزکا پتکلی او بی عرفن ده ده اطلاق کی گی پتول باغ بانده چه ده غشان تا گنی اونی پکی تجری من تحت الانهار. دا صفت ته د جنات د پاره دا سه باغ بای چې ویلې د اوبو با پکی او په دغه اوبو باندې با د دې دا اونې تر تازه وي تجری من تحت الانهار چې بایږي با لاندې د دغه نه ویلې. هذا مل جنات ته راځي دی د جنتونو لاندې چې مراد د جنت نه دغه اونې دي او بنگلې دي نو دا دغه اونو بنگلو د لاندې بچې دی ویلې رواني. او حدیث شریف کې راځي چې د جنت ویلې اوبه یعنی هغه په غیر د کندو نه به رواني هغې د پاره به څه کندې ایستلی شوي نه وي نو ته به وینې هغې لره چې دا د دې اونو لاندې روانې دي او په غیر د کندو نه دي. کلما رزقوا منها من ثمرة الرزق هر کلا چې ورکړی شي دوی ته د دغه جنت نه څه میوې د پاره د خوراک. رزقو مجهوله صیغه وویلله ولې دا هلته به خدمتګاران وي چې د دوی د پاره به تیار خوراک راوړی شي دا به وله راوړي. منها زمیر راجع دی جنت ته د دغه جنت نه دوی ته څه ورکړی شي هغه څه به چې میوې دي او د پاره د خوراک دي د خوراک د پاره میوه و تراوړې شي. قالو هذا الذي رزقنا من قبل نو وای بدوی چې دا خو هغه میوه دي چې راکړې شي و مونږ ته مخکې مخکې د دې وخت نه من قبل د دې نه مخکې په دې کې دوه توجیه دي یا خو مخکې په دې جنت کې راکړې شي وي دا مخکې چې راکړې دا وروستنی دا خو ماغه دي نو هر وخت به دوی ته متشابه رزق ورکړی کیږي میوه ورکړی کیږي خو خوند به د هر یو چې دی بیل بیل وي او یا نو په دې جنت کې مطلب دا دی چې د دې نه مخکې چې راکړ وي دا خو ماغه شانته دي او یا معنی دا چې من قبلو نه مراد دنیا ده چې دنیا کې چې مونږ خوړلی دي او لیدلیم دي دا خو ماغه شانته دي کنه. ولې و اوتو به متشابها او ورکولې بشي دوی ته دا میوې متشابه یعنی مشابه د مخکې سره نو من قبلو په جنت کې مخکې راکړی شوی وي یا من قبلو مخکې په دنیا کې په جنت کې چې کوم میوې دي د هغې نمونه یا څه قسمونه دنیا کې شته دا یو نمونه ده خو کوم چې لذت دی او خوند دی نو د جنت د میوو بیل خوند او بیل لذت دی لکه دلته د انار نوم د کیلې نوم او دارنګې د کجورو
دا نمونه شتا عنب انګورو دا د جنت میوه هم دي خو لیکن کوم چې دنیا کې دي نو په دې باندې د جنت میوه نشي قیاس کېدلی کوم چې د هغې لذت دی او د هغې خوند دی دا تشابه ده په نوم کې او داسې په یو اندازه په رنګ کې نو د جنت میوه هغه داسې لذت دی او خوند دی چې نه یعنی د انسان په زړه کې هغه تیر شوی نه دی اوس دا چې د دې مخکنو میوو سره یو شانته مشابه وي یا د دنیا د میوو سره نو دې کې پایده څه ده دې کې پایده دا ده او حکمت پکې دا دی چې دوی ته همرنګ یا متشابه میوې ورکړل کیږي نو دې کې لوی حکمت او مقصد دا دی چې دا جنتیان د دغه میوې په خوراک باندې زړور وي او د هغې د انجام نه نهیریږي چیرې تا خو ډېره ناشنا ده دا څنګه وخورمه نو د خوراک چل نه ورځي بیا که د خوراک چل زده کړي نو عاقبت نه هیریږي چې دا زما بریخ نه کی او څه تکلیف راته پیدا نه کی سر را باندې ونه ګرځئ بیلته او ټیپې ونه کمه نو چې یو سړی شي سره ناشنا وي نو هغه زړور نه دی د هغې په خوراک باندې د دې په باره کې ما د یو عالم نه یو حکایت اورېدلې و هغه ویله چې یوه ځای کې یو مسافر و نو هغوی په یو پالیز تېرېدل نو هغه پالیز والا چونکه مسافر و نو رحم یې پې وکړ هغه پالیز د خربوزو نو ډېره ښه خربوزې بس هغوی ته ورکوې زه مسافر استعلال کې به وخورې دغه مسافر ځان سره خربوزه راواخېسته پشا یې کړه غټه خربوزه وه خدای پېژنتله نه چې خربوزه لا څه شي کله یې لیدلې نه وه خو ویل زه لار کې به چانه تپوس وکړو چې په څه طریقې وخورو نو پشا کړې وه روانو ساعت کې به وویل چې دا خورو نو به ویل څنګه وخورو پوټکو سره خوړل کېږي او که نه سپینېږي او که نه منځ ته ورته ولی کېږي یوازې پوټکي خوړل کېږي نو ویل زه لار کې به تپوس وکړو نو ټوله ورځ یې پشا کړې وه نو څوک یې موندنه کړه چې تپوس ته وکړي سبا له چې دی یو بدوي وی په مخه ورغی نو هغې ته اشاره وکړه چې دا خورو څنګه وخورو نو د هغه دا فکر شو چې دا کدو سره دی نو پخول یې څه غواړي چې دا پخول غواړي اور باندې زه تاسو له اور وسته کمه کم نو وی نه پېژنته چې دا خربوزه ده نو دوی ځان سره سوچ وکړو چې خو په اور پخېږي په اور به څنګه پخو دا به همداسې په اور کې دو ډاډه کوو به په بل شکل به یې کوو اور د کمه کړو بس ایسته د هغې نه ناامیده شو نو دوه ورځې پشا ګرځول وه به یې وارتېله ولې زړور نه و د هغې په خوراک باندې نه چل ورته یو بل قسم څه کوله چې ما ام نه و لیدلی نوم مې اورېدلی و خو چا لاله ام راکړ نو ځان سره مې ګرځوو چې دا څنګه وخورمه سپینې کړمه که څنګه وکړم لار کې مې پوټکې ولیده سوری شوي و پوه شوم چې نه دې کې سوری کېږي خوړل کېږي نو چې ما کله سوری کړ نو هغه خو مخکې لږه لاس پوس کړی شي نو هغه پوس کړی نه و چې سوری پکې کړی و نو بس هغې نه خو به نه وتې چې په لاسونو یې پرې زور کړې نو بس په ګوتو کې چې دی ووتل نو ږیره او مخ هر څه مې پرې لت پیر شو ایسته مې ورته ومې ویلله چې دا خو ډېر خوشي شی دی دا څنګه سړی وخوري نو هم څونه ښه میوه ده خو په خوراک چې نه پیدا نو هغه ناشنا و ځان یې پېناولی کړ مګر هم پایده ترې وانخیسته نو په دې مشابهت کې د مخکني سره یا د دنیا د میوو سره د جنت میوې هغه د ده زړورتیا ده چې په زړورتیا سره یې وخوري او کله چې مخکې خوړلي نو انجام ورته معلوم وي چې نه په خېټه در نه راولي او الټیم نه راولي او سړی پرې مړېږي یا یې دغه خوند دی ډېر ښه خوند کوي نو دا لوی حکمتونه او فائدې دي په مشابهت کې نو د جنت میوې به هم دغه رنګه یا په جنت کې یوه د بلې سره مشابه او یا د جنت میوې د دنیا د میوو سره مشابهت لیکن خوند او لذت به د دې نه ډېر زیات وي الله دې زموږ استادو نصیب کړي دا د یو نعمت ذکر شو بل نعمت ولهم فيها ازواج مطهره او د دوی د پاره به په دې جنتونو کې بی بیان وي پاک کړی شوی ازواج زمه د زوج ده او د زوج اطلاق په نر او په ښځه دواړو باندې راځي او دا الی چې دیتا زوج ویل کیږي چې د دې سره موافقت وي په عقیده کې او په عمل کې سره موافقت وي او په نکاح شرعي سره وي
نو دیتا ازواج یا زوجین ویلی کیگی. د دې وجه نه چې کله یعنی موافقت په عقیده کې نه وي نو بیا هغې ته امراتون ویلی کیږي، لکه د نوح علیه السلام ښځه شوه، د لوط علیه السلام هغه په امراتون سره ذکر ده. نو دلته دا داسې بیبیانې دي چې د دوی سره به موافقې، نو دا شامل دي هغه بیبیانو ته چې کومه یعنی هغه مؤمنانې دي مړې دي، او دارنګې هغه حورو ته چې د ده په نصیب دي په جنت کې الله دې زموږ استادو نصیب کې، نو دا ټول ته شامل دی که هغه حورې وي د جنت او که د دنیا بیبیانې وي او د ده سره موافق وي په عقیده او عمل کې. دا مطهرتون پاک کړی شوي بی د هر قسم عیوب او نقایصونه چې کوم دنیا کې په بیبیانو راځي، حیض، نفاس، خڼې، نور او غیره، د دې نه به پاکي. وهم فیها خالدون، او دوی به په دې جنتونو کې همیشه. دا بله خوشخبری ده، الله دې زموږ استادو نصیب کړي که یو نعمت وي او مېلمستۍ وي خو یو څو ورځې، نو خو ځي تېرې بشي، نو نه نه همیش به په کې زموږ استادو دې الله تعالی همیش کړي په جنت کې نصیب کړي. ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها. د دې رب د ما قبل سره داده چې مخ کې اثبات د توحید، صداقت د کتاب، صداقت د رسول بیان شو، نو دا یو اعتراض په صداقت د قران باندې چې دا قران د الله کتاب نه دی. ولی الله چې دی په دې قران کریم کې مثالونه دي، او الله چې دې مثالونو بیانولو ته ساجت لري. ولې مخکې دوه مثالونه تیر شو کنه؟ یو مثال د اور سره، او بل مثال د هغه باران سره. دوه مثالونه تیر شو. بعضو مفسرینو ویلي دي چې کله دغه مثالونه بیان شو نو هغه مثالونه په کافرو باندې او منافقانو باندې، او په هغې کې یهود هم شامل و، نو یهودو چې دی پاغه باندې غصه شو او اعتراض یې وکړ چې دا د الله کتاب نه دی. الله چې دی مثالونو ته څه ضرورت لري چې وایي مثلهم کمثل الذی استوقد نارا، او دارنګ رسته، او کسویب من السما، دغه دوه مثالونه. نو الله مثالونو بیانولو ته ساجت لري، دا د الله کتاب نه دی. نو انکار یې وکړ، دغه قسم اعتراض یې وکړ. دا د هغې جواب دی چې الله د مثال بیانولو نه سو حیا نه کوي، باقی نه ګڼي چې مثال بیان کی د پاره د پهن د مخاطبو. او چا چې ویلی دی چې قران کریم کې وروسته پاغه مکی سورتونو کې چې سورې حج کې د زباب مثال بیان شوی دی، او داسې نور، او دارنګه سورې عنکبوت کې د عنکبوت مثال بیان شوی دی، نو د سورې عنکبوت کې د عنکبوت مثال بیان شوی دی، نو دا هغه باندې هغه اعتراض کړو، او دا د هغه جواب دی. دا خبره خطا ده، ځکه چې دا صورت مدنی دی، او هغه چې دی مکی صورتونه دي. نو آلته اعتراض شوی و دلته جواب نه نه، بلکې دا عام دی. ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم ان الله لا يستحي. يقينا الله حيانك چې بیان کې یو مثال په ماشي سره یاد اغین زیات، چونکه هغه ویلو چې دا الله تعالی حيانك چې دا یو مثال په ماشي سره بیان کې، نو هغه د حياله په ځخسته نو دلتم ما غشان ته جواب وسو چې نه، الله د دغه نه حیا نه کوي. حیا چې دی د الله تعالی صفت دی. دلته سلب دی خو مقید، یعنی د بیان د مثال نه حیا نه کوي. نور حدیث شریف کې راځي ان الله حی کریم، الله تعالی حیاناک دی او کریم دی. او حدیث کې راځي چې بنده ورته لاس اوچت کی نو الله تعالی حیا کوي چې هغه لاسونه د هغه خالق کته کی. نو حیا د الله تعالی صفت دی، خو دلته نفی هغه مقیده ده. د مثال بیانولو نه حیا نه کوي، الله حیاناک دی. فما فوقها د دې نه زیات، زیات خو یا په بدن کې، مطلب دا چې عام حیوانات دي،
او یا زیات پس پکوال او خصاصت کې لکه روستا حدیث شریف کې راځي چې د ماش وزر ذکر راغلی دی. نو الله تعالی دغه مثالونه د څه لپاره بیانوي؟ د پاره د فهم د مخاطب او د لپاره چې مخاطب خپه پوي شي. فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم فسا کسان چې هغه ایمان راوړی دی نو هغه پوهیږي عقیده ساتي چې یقینا دا مثال حق دی د جانب در عبد دوینا. واما الذين كفروا او کوم چې کافران دي فیقولون نو وایوي ماذا اراد الله وسير عدل ري الله بهذا مثلا پدې باندې د حیثیت د مثال نه د دې مثال الله تعالی پدې مثال په بیانولو باندې سير عدل لري دې باندې الله څه کوي چې دا بیانې نو اراد الله اراده د الله الله اراده لري اراده د الله تعالی صفت ده اراده د الله صفت ده چې الله فعال لما يريد دي. الله تعالی اراده سکي چې اراده وکي نو دیم عقیده لرل چې او الله اراده لري څوک چې د الله تعالی د اراده نه نه پي کوي هغه د دې کافرانو منافقانو نن بدتر دي او وي الله ته اراده ثابتوي چې ما دا اراده الله بهذا مثلا او دوی د الله د اراده نه نه پي کوي. اراده د الله تعالی دا په دوه قسمه ده. یو اراده کونیه ده، اراده کونی قدری چې دا اراده مراده په د تماماً د مشیت سره. نو اراده په معنا د شاء نو دا اراده کوم چې اراده کونی ده او مراده په د مشیت سره دا متعلق کیږي د هغه څه سره چې الله هغه خوښ ګڼي او د هغه څه سره چې خوښ نه دی. یعنی الله هغه خوښوي او هغه څه چې الله نه خوښوي دا دواړه د الله په اراده سره کیږي. نو بنا په دې باندې که چېرته یو کس ووایي چې هل اراد الله الکفر، الله د کفر اراده کړې ده، نو ته ورته ویلی شي چې په اراده کونی سره او الله کفر اراده کړې دی په اراده کونی قدری سره. که الله د دې اراده نه وی کړې په اراده کونی قدری سره نو کفر به واقع شوی نه وی. دویم دا چې په اراده کونی کې وقوع د مراد لازمی ده، یعنی هغه چې الله اراده کړې ده نو هغه به خامخا واقع کیږي او د هغې نه تخلف ممکن نه دی، تخلف ته نشي راتللی. دویم قسم اراده هغه اراده شرعي ده، هغه مرادفه ده د محبت. نو اراده معنا څه احبا دا اراده شرعي ده. دا چې دی د مخکې نه څو فرقونه لري. اول دا چې دا خاص کېدلی شي په هغه څه پورې چې الله هغه خوښ ګڼي، په اراده شرعي سره د الله تعالی کفر خوښ نه دی. دویم دا چې وقوع د مراد په دې کې لازمي نه ده. معنا دا ده چې الله تعالی یو شی اراده کی او واقع کیږي نه. اوس الله تعالی د ټول مخلوق نه دا اراده کړې ده چې د ده بندګي وکړي او په اراده شرعي سره ورته امر کړی دی چې خلکو د یو الله بندګي وکړي. خو لازم نه ده چې دا مراد دی واقع شي. ولې بعضې بندګي کوي او بعضې نه کوي په خلاف د اراده کونی سره؟ په هغې کې خلاف د مراد نه نشي واقع کېدلی. نو فرق په مابین د دې دوو ارادو کې د دوه وجو نه دی. یو دا چې اراده کونی په هغې کې وقوع د مراد لازمي ده، او کوم چې اراده شرعي ده نو په هغې کې وقوع د مراد لازمي نه ده. اراده شرعي خاص ته په هغه څه کې چې الله د هغې سره محبت کوي خوښې ګڼي، او اراده کونی عامه ده په هغه څه کې چې د الله خوښ دی او که د الله خوښ نه ده. که څوک دا ووایي چې څرنګه الله تعالی یو شی اراده کوي او خوښ نه وي، لکه یعنی په دې معنا سره چې الله څنګه کفر اراده کوي یا فسق اراده کوي یا احسان اراده کوي او حال دا دی چې خوښ نه دي، جواب دا دی چې دا الله ته محبوب دی من وجه او مکروه دی دته د بلې وجه نه. دا کفر الله ته محبوب دی د هغې وجه نه چې په دې کې ډېر لوی مصالح دي، او مکروه دی دته ځکه چې دا معصیت دی.
نو معصیت د الله خوښ نه دی. نو کو کفر نه وی نو د انسان طاعت او بندگی او ایمان او دا به څه معلوم شوی. نو دې کې څه معنی نشته چې یو شی دی الله ته محبوب وي او مکروه دی وي په بیل بیل اعتبار سره. علما وایي د دې داسې مثال دی لکه یو سړی دی د هغه یو زوی دی او هغه ته ډېر ګران دی ډېر محبوب دی خو لیکن د هغه په بدن کې څه تکلیف دی ډاکټر ته وی سي هغه ورته وایي د دې آپریشن په کار دی. اوس د هغه څیرول او هغه کومه موزی او زرناکه ماده چې د په بدن کې دا واغه را ایستل نو دا خبره مطلب دا ده چې هغه ورته وایي دا په کار ده. خو د ده په څیرول او د ده چې دی مطلب دغه د ده نه وینه ځي ده ته تکلیف ځي نو دا خو دا په لارې دا کار یې نه خوښوي خو لیکن دغه په خپله ډاکټر ته وړي وایي چې دا آپریشن کړه آپریشن یې خوښ کړی دی د وجې د یو بل مصلحت نه چې دغه موضوع څیز دې وځي. خو که چېرته د ده دغه بچی یو کس ته خلکو نه په نوک باندې لږ چیرې کړي او وینه ته روانه شي نو ورسره جنګ به وکړي او دلته په دې بل جانب کې چې هغه په چاړه چیري په خپل ځي طبیب ته چې دا چیري کاو دی وته ګوري غې کې وته نیولې او سره له هغې نه دی خوشحاله نو ولې بس دا په دغه باندې راضي دی نو دغه درد د زوی باندې راضي دی ځکه چې دا مراد د پاره د غیر دی د یو لوی مصلحت دی چې په دې باندې مرتب دی. نو مطلب دا دی چې دا یعنی کفر او یا معصیت الله اراده کړی دی په اراده کونی سره خو دا د یو بل مصلحت په وجه نو یو شی د سړي یعنی خوښ هم وي او بد هم ګڼي خو د یو مصلحت د وجه نه خوښ وي او د بلې وجه نه چې دی هغه خوښ نه وي. نو دا انشاءالله بل ځای کې به هم د دې پوره تشریح کوو. سیر عدل یا الله په دې مثال سره یو ذل به کثیرا گمراه کوي په دې سره ډېر ویهدي به کثیرا دا حکمت خود چې هغه اضلال او هدایت ته په بیان د مثال سره. وما یذل به الا الفاسقین او نو گمراه کوي په دې سره مگر فاسقان هغه چې د حد نه تجاوز کړي که بالکل یې تجاوز کړي نو مراد کافران دي او کجدي تجاوز نو هغه فاسقان مؤمنان دي. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه دا فاسقان هغه کسان دي چې هغه ماته وعدې د الله پس محکم والینا عهد هغه سیسته ویل کیږي چې دا هغه وخت په وخت حفاظت کېدلی شي او دا هغه لحاظ کېدلی شي نو دا د وعن ام اوچته ده او پس محکم والی او پوخوالینا او عهد الله تعالی چې دی چې هغه امر دی په طاعت باندې او نهی د عصیان نه ویقطعون ما امر الله به ان یوصل او پرې کوي دوی هغه چې امر کړی دی الله په هغې سره د پیوسته کولو دا عام دی چې الله تعالی په څه شي په کولو باندې حکم کړی دی نو دوی هغه نه کوي. که هغه مطلب صله رحمي پاللی نو دوی هغه پرې کوي. که هغه د دوستانو سره مقاطعه ده که هغه د مسلمانانو جماعت پرې خودللی دا ټول په دې کې شامل دي. په کار ده چې کوم څیز باندې الله امر کړی دی هغه وکړی شي دا عام دی عام د الله حکمونه هغې باندې عمل وکړی شي او هغه چې دی هغه حکمونه د الله تعالی مات نه کړی شي هغه څومره چې دی هغه شمار او ګوره ویفسدون فی الارض او فساد کوي په مځکه کې په ملک کې اولئک هم الخاسرون اولئک دغه کسان هم دوی دي تاوانیان. کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا فاحیاکم دلته تعجب دی د دوی کفر ته چې ولکه ته خپل پیدایش ته او خپل ځان ته نظر نه کې څنګه د الله نه ته انکار کې د الله د وجود نه وسرنګه کفر کوئ تاسو په الله باندې انې د الله د وجود نه انکار کوئ وکنتم امواتا او حال دا دی چې وی تاسو مړه دلته د اموات نه مراد خو یا هغه اجسام دي چې روح پکې نشته
داغین آغا عناصر مراد دی لکا غزاگان او دارنگ نطفا او بے علاقا او بے ٹوٹا وخا روح پکی نشتا او یام وات مراد آغا فقط نطفی پا شاگانو دا پلار کی نو ددی وجه نا دلتا کچرتا یعنی نطفشی نو مراد آدم نو تاسو آدم وی اللہ فاحیاکم وجود تیرا وستای او که مراد ونه دغه اجسام شي بلا ارواح عناصر شي نو مطلب دا دی چې اغا بلا روح اجسام الله پکې روح واچول ژوندې کړی ثم یمیتکم بیا وجن تاسو دا مرگ د دنیا دی ثم یحییکم بیا د الله ژوندې کوي تاسو دا قیامت کې را ژوندې کول دي ثم الیه ترجعون بیا به د الله ته تاسو واپس کیږئ هو الذي دا الله غذات خلق لكم ما في الارض جميعا دا ذکر د انعام هم دی او دلیل عقلی هم دی بر اسمانونو ته وګوره دا الله غذات دی چې پیدا کړي دي ستاسو د پیدا د پاره هغه چې په مځکه کې دي ټول څیزونه چې ګوري او فکر پکې کوي نو د انسان د پیدا د پاره پیدا دي ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات دی اراده وکړه اسمان ته قصد وکړه اسمان طرف ته پس برابر کړه هغه لره و اسمانونه دا صریح ده په عدد کې چې اسمانونه څو دي و نو څوک چې وایي اسمان نه دي نو دا په غلطه دي او دارنګې وروسته براشي چې دا اسمانونه طبقا یو بل د پاسه دي طبقه طبقه دي او دارنگی سخت دی مضبوط دی اللہ تین کلی دی دا صفتون دی ذکر دی وهو بکل شیء علیم او دا اللہ دی فارس باندی پویا و صل اللہ علی النبی و علیہ وسلم خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا د قران جنت غواړم لتا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله